د خوست غلام خان کې د پاکستان او افغان ځواکونو ترمنځ نښته رامنځته شوې ده. وروستۍ خبر ده چې اسرائیل او حزب الله پر یو بل بریدونه کړي. د اسرائیلو دفاع وزیر وایي چې د جګړې یو نوی پړاو یې پیل کړ. سلام ستړي مشه پام وکړئ د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه دوه تازه او مهمو خبرونو ته. د خوست غلام خان کې د پاکستان او افغان ځواکونو ترمنځ نښته رامنځته شوې ده. د خوست ګوربز ولسوالۍ اړوند غلام خان فرضي کرښه کې د افغان ځواکونو او پاکستاني ملیشا ترمنځ نښته رامنځته شوې ده. له سیمې څخه ځینې ځایي سرچینې وایي چې جګړه پرون له ماښام وروسته 8:30 بجې پیل شوې چې لا هم دوام لري. د ځایي سرچینو په خبره چې جګړه لومړی د پاکستان لوري لخوا پیل شوې ده. سرچینې زیاتوي چې د جګړې له امله په فرضي کرښه میشتې ګڼې کورنۍ له سیمې څخه وتو ته اړ شوي دي. خو په دې اړه د افغانستان اسلامي امارت او پاکستان حکومت په رسمي ډول څه نه دي ویلي. وروستۍ خبره ده چې اسرائیلو په لبنان باندې هوایي بریدونه پیل کړل. د اسرائیلو پوځ د پنجشنبې په ورځ سپتمبر 20 د لبنان په جنوب کې هوایي بریدونه وکړل چې لا تیر کال را په دې خوا تر ټولو سخت هوایي بریدونه بلل شوي دي. د اسرائیلو پوځ وایي چې په دغو عملیاتو کې جنگي جیټ الوتکو د راکېټ توغونې تقریبا 100 دستګاوې په نښه کړي او ختمې کړي دي. د لبنان د NNA د راپور په اساس د شپې له 9 بجو وروسته په لبنان باندې 52 هوایي بریدونه شوي دي. په همدې ترڅ کې د برېټانیا د بهرنیو چارو وزیر ډیوډ لامي وویل چې نن شپه له 2 خواو څخه غواړم چې اوربند وکړي چې په خبره اسرائیلیان او لبنانیان خپلو کورونو ته ستانه شي. په لبنان کې د مخابرو او مخابراتي وسایلو په چاودنو کې څه باندې 10 تنه وژل شوي او 3000 نور ژوبل شوي دي. د حزب الله ډلې مشر حسین نصر الله وایي په برید کې دغه ډلې ته سخت زیان رسېدلی دی. اسرائیل لا په دغه چاودنو کې خپل لاس لرل نه دی رد کړي او نه هم منلي، خو ګومان کېږي چې دغه هیواد استخباراتي ادارې پکې لاس لري.